فانی دنیا ده یقینا چې مرګ چې ده هر چاته ولاړ دی ژوند چا سره وفا نه کوي. تازه خبر د جهانگیر خان د پښتو مشهور اداکار دی دوستانو د هغه باره کې در سره ډیر افسوسناک خبر شریکوم. خو دا ویډیو مسکیپ کوو، ویډیو تر اخره وګورئ. هغه چې په پیښور کې په حیات آباد میډیکل کمپلیکس هسپتال کې ایډمټ شوی او داخل شوی، د هغه په کور یو ډیر لوی غم راغلی دی. غم ځکه دی چې هغه کله دغلته ایډمټ شوی او دنه هیڅوک هم نه و خبر. بیا یو ډاکټر چې دی هغه کارډیالوجیسټ، هغه خپله دا بیان ورکړو چې جهانگیر خان چې دا موږ سره دلته په حیات آباد میډیکل کمپلیکس کې ایډمټ دی او د هغه علاج شروع، د هغه د زړه والونه بندو، د هغه د زړه دغه والونو ته علاج شروع. چې هغوی په خپل دغه ویډیو پیغام کې هغه ډاکټر ویلي وو چې دا دلته موږ سره ایډمټ، خو موږ ته دا معلومات نه و چې ګینې موږ سره جهانگیر خان چې دلته ایډمټ دی. نو چې کله هغوی ته پته لګېدلې وه، ښه د هغوی دار و مدار او خدمت یې هم کړی و. خو د دې نه وړاندې هم د ده یو خبر داسې خور شوی و چې ده ته هارټ اټیک شوی، د زړه مرض ورته لګېدلی دی. نو د هغې نه پس چې دی بیا ده په خپله د دې خبرې سپیناوی کړی و چې ما ته داسې څه مسله نشته، خلک ما پسې هسې دروغ وایي. اوس چې کوم دی بیا دغسې یو خبره د ده په باره کې گردش کوي، چلیږي چې جهانگیر خان چې دی وفات شوی دی، یا جهانگیر خان مړ دی، یا په جهانگیر خان باندې هارټ اټیک شوی. نو دوستانو، په هارټ اټیک پې شوی دی په دې کې شک نشته، دا بالکل حقیقت دی چې جهانگیر خان ته هارټ اټیک شوی دی او په هغه باندې د زړه دوره راغلې، یعنی د زړه حمله پرې راغلې ده. خو تر کومه پورې چې د هغه د مرګ خبره ده، نو تر اوسه پورې داسې څه خبر مخې ته نه دی راغلی چې ګینې هغه مړ شوی دی یا هغه سره داسې څه حادثه شوې ده. نو دعا ورته کوو، الله تعالی دې ورته د نیک عمل لپاره روغ صحت ورکړي، ځکه چې یو ډېر ښه انسان دی. او دعاګانې تاسو هم ورته کوئ، الله پاک دې خو ته مخه وکړي چې هغه په یو ښه لار روان شي. خو تر کومه پورې چې دغه خبره ده چې هغه ته مرګ واقع شوی دی، یا هغه وفات شوی دی، یا په هسپتال کې، او یا کورنۍ په ډېر غم تکلیف کې ده، نو دوستانو بالکل کورنۍ په غم او تکلیف کې ده، په دې کې شک نشته. خو د هغه مرګ نه دی شوی، هغه ژوندی دی. او چې کله بیا داسې نوي اپډیټ د هر سندرغاړي یا د هر هنرمند یا د اداکار باره کې راځي، نو موږ به ضرور تاسو سره شریکوو. دا تازه ترین اپډیټ و چې تاسو سره مو د جهانگیر خان په باره کې شریک کړل.